په دې لسن کې به موږ زده کوو چې امیزون سره به اکاونټ څنګه کولاو. که تاسو زما د طریقې سره ورسره اکاونټ کولاوی هم کولی شئ، او که نه تاسو وایئ چې اولی زده کوم او بیا به وروسته اکاونټ کولوم تاسو هم کولی شئ. راځئ سیستم ته ځو، زه به تاسو ته د اکاونټ اوپن کولو طریقه وښیم چې د امیزون سره به په دنیا کې په هر ګوټ کې تاسو څنګه سټور اوپن کولی شئ. د سټور دپاره تاسو ته ماول ویلو کله چې اوپن کړئ د سټور دپاره میک شور چې ایمیل د سره ای ایکټیو، او میک شور کا چې کله اکاؤنٹ کریئٹ کړئ په موبایل کې یا په لیپ ټاپ کې خپل آئی ڈی سکین پی ڈی ایف او بینک سٹیٹمنٹ تاسو سره تیار پر دی. دا غي وجه دادا چې ته کله پروسس ویریفیکیشن کې او اغوستانه سامان غواړي چې اپلوډ کا نو چې ډاکومنټس تاسو سره ریډي او ته وته ډایرک اپلوډ کې. راځي سیستم ته تاسو د زخم چې اکاؤنٹ با څنګه کریئٹ کو. بل اخر تاسو د مکرر وختلو په پایله کې د امیزون کورس یولرنا ته اپلوډ شو. اوس تاسو کولای شئ د دغه طریقه امیزون کورس ته لاسرسی پیدا کړي، او یا هم د لومړی کمنټ څخه د امیزون کورس لینک ترلاسه کړي. امیزون کې سٹور کولاو هل ډیر آسان دی. د امیزون سٹور کولاولو یو خپل سایت دی چې هغه ته موږ سیلر سنټرل وایو. اوس د هر ملک سیلر سنټرل چې دی یو شان دی، خو که تاسو په سایت کې وګورئ په آخر کې د هغه ملک چې لکه امریکا ته یونایټیډ سټیټس آف امریکا د پاره شارټ سټینچ دی، یو ایس اے دی، دبئی د پاره شارټ سټینچ دی، اے ای دی، د سعودي د پاره کے ایس اے دی، د آسٹریلیا د پاره اے یو دی. نو که تاسو په یو ملک کې اکاؤنٹ کولاوئ چې زه صرف په دغه ملک کې اکاؤنٹ کولم، د سیلر سینٹرل ډاٹ سره به اے ای اچھے. دا ټول لنکونه به زه لاندې واچوم، تاسو ته به آسانی، تاسو ته به کار چې کتو ته تاسو ضرورت نشته، خو زه تاسو پوهوم چې څنګه کار کوي. اوس که ته وایې چې زه په امریکا کې کولاوم، د امریکې د پاره سیلر سینټرل ډاٹ کام دی، هغه به هم زلان دی واچوم، پوره انفارمیشن به درکړم. د دې سره اکاؤنٹ کولاوهل ډیر آسان دی. آسٹریلیا کې یا په یو کے کې یورپ ملکونو کې کولاوهې، نو د هغې سلویخ ډالره ستا ون ټایم چارج کوي چې کله پته پہ سامان نه خرڅې، هر میاشتې چارج کوي، خو چې سامان خرڅول پہ شروع کې امیزون بیا تن نه چارج کوي. نو د دې سره اکاؤنٹ جوړول ډیر آسان دی. د سایت ته لاړ شئ، په سائن اپ پہ کلک کوي. چې تاسو په سائن اپ کلک کو، تاسو ته به کریئٹ یور امیزون سٹور راشي. چې کریئٹ یور امیزون سٹور تاسو ته راشي، په دې کې به تاسو خپل نوم واچوئ. دلته زه به خپل نوم واچوم، ایمیل به واچوم. ٹھیک تھا، ایمیل یو واچو، پاسورڈ بھی واچو تاسو. ٹھیک شو، پاسورڈ پر ری انٹر کئی، اس پر من کلک کچھ کریئٹ یور امیزون سٹور. خو دے کریئٹ دا کلک نمبر کی عزت آسو تا یو خبر کم دا پا ذہن کی وساتے. لیٹس سے ستا په دبئی کې سٹور دی او ډیر خروان دی، ته وی چې یار زوس امریکا کې سٹور جوړ. کچری ته په سیم ایمیل د امریکې د سیلر سینټرل د پاره یوز کې، تا ته به وی چې په دې ایمیل الریډی اکاؤنٹ شته، بل ایمیل نو دا غیره پربت نه وی، ایمیل جوړ کې او دا اکاؤنٹ ته مرج کولای شي. ته که غواړی چې یار ته په پوره دنیا اکاؤنٹ جوړ کې، نو دا ټول سیلر سینټرل به مرج کې، ستا ټول سٹورونه به تا ته په یو پیج باندې راشي. آسانه ده، کریئٹ یور امیزون سٹور په دې بکلی چې په دې کلیک کو، وس موږ ته او ټی پی دا ون ټایم ویریفیکیشن پین هغه وایي چې ایمیل ته لاړ. نو موږ به ایمیل ته لاړ شو، ریفرش پہ کو لگ، اکاؤنٹ بدلتا امیزون نه راغی، دا به موږ کاپی کو. ٹھیک تھا، په کمانډ سی باندې کاپی کولای شي، یا په ماوس باندې څنګه تاسو ته آسان دی. دلته به دا موږ پیسٹ کو، په کمانډ وی باندې تاسو پیسٹ کولای شي. دار ته خیمه چې ایزده شي، دته منګه دا ویریفیکیشن پروسس وکړو. اوس چې د سویچ اکاؤنټس منګه وکړو، ایډ اکاؤنټ، دا زما زوړ اکاؤنټ دی، نو د دغې وجې چې دی اوس ورته لاګ ان کیږو. And next
چې کله موږ نیکسٹ وو تا ته یې فون نمبر سره سیو کړې، که سیو کړې ستا مرضی، نه سیو کړې نه نه. موږ نه نه وو، نو دا اوس چې راکم اکاؤنٹ زه جوړوم، دا دوبۍ په امیزان جوړوم، خو پوره دنیا کې سیم سسٹم دی، یو امیزان سره سینٹرل دی. بگن باندې به کلک کوم، اوس تا ته وایي چې بزنس انفارمیشن راکړه. په دې ځای کې اوس تا ته وایي چې ته کوم ځای بزنس انفارمیشن، اوس ته په افغانستان کې ناست یې او په دوبۍ کې سٹور کولاوې، نو ته به بزنس انفارمیشن دوبۍ به نه ورکې، کوم ملک کې چې هغه به ورکې، ٹھیک تھا؟ کٹوس پہ دبئی کی ہے، وہ دبئی کے اکاؤنٹ کو لوے دبئی بور کے تب اکمل کو رکھے جی بکمل کی تنا سے نزوس پہ امریکہ کی ناسیم نو پہ دے خاطر بزا امریکہ سلیکٹ کم، ٹھیک تھا؟ بزنس ٹائپ اس پر آشوب پہ دے کے سٹیٹ اون بزنس تھے دا مکوا، پبلک پبلکلی لسٹڈ بزنس تھے دا ہم مکوا، پرائیویٹ اون بزنس پتہ الو کے چی کل استا سر انٹیٹی یا استا یو خپل کمپنی، خو منم چی رچا سر بنی نو تب دا آپشن کے نن آئی ایم این انڈیویجول. تا دے سا مطلب دے انڈیویجول، انڈیویجول دا مطلب دے چی یار دا کاروبار چی کم کس کئی دا کس چی دے دا دا حکومت سر رجسٹر ندے، تا بس خپل کاغذات پہ امیزان کی دا مزہ دا چی پدی کی نہ تا تا کمپنی تا ضرورت شتے نہ لائسنس تا ضرورت شتے، اس تا ہم ضرورت نشتا، تا خپل پہ آسان پہ خپل آئی ڈی کارڈ باندھ کولے شی. اس تا تو چی خپل نمرا، تا سو خپل نم واچوئی، خپل لاسٹ نیم با واچوئی، دا بہ کنفرم کے ایگری اینڈ کنٹینیو. ہاں اس پہ دبئی کی کتا سو پاتی کی گئی، نو کتا سو سر دا دبئی بطاقه نی تا اکاونت نشی کولای، خو د دوبای نه تا پا برو دنیا کی کولای شی. دغه پا دوبای که دغه یو خراب کار ده چی دغه مساله کهی پا سعودی که دوبای قامه، خو پا نور ملکون که کستا سر کاغذونه نی لپا یورپ که استا سر کاغذونه نی تا خپل پاسپورت استعمالو لشی ضرورت نیشتا. اوس کنتری اف سیتیزنشپ تا تا پا داوی چی تا دا کم ملک دغه، نو کتا افغانستانی پاکستانی، ٹھیک تا برتھ کنٹری به وای چې یارا په کوم ملک کې ته پیدا شوی، خپل ډیر آف برتھ په تور کې چې یارا زموږ خو ټولو دغه جنوري ون او د دې زموږ ټولو دغه جنوري ون جنوري ونی. آئیډینټیټی پروف څه دی؟ په دې کې ډراپ ډاون کې په دې کې نیشنل آئی ډی دا، نیشنل آئی ډی چې کوم کس په دوبۍ کې پاتې کیږي، ٹھیک تھا؟ خو زه به په دې ځای کې پاسپورٹ وکړم، دا ټول پاسپورٹ کوي او زمون پاسپورٹ باندې ویریفیکیشن آسان کیږي، ولې هغه په انګلیش لیکل ډیر آسان کیږي. کنٹری آف ایشو د کوم ملک نه ماتې شې شیم بو د پاکستان وایو. اوس خبره چی دا پاسپورٹ نمبر به پاسپورٹ نمبر به واچې چې کله ایکسپایر کیږي هغه به تو واچې چې په دې وخت کې زما پاسپورٹ ایکسپایر کیږي. اوس ریزیډنشل ایڈریس ترالو، کته په دوبۍ کې خپل د دوبۍ ایڈرس په اچه، خو الته هغه ته ما وی چې زه په امریکا کې ناسیم، نو تاسو ته ما ویلو چې د امیزان اف بی ای داسې ماډل دی چې ته د هرې دنیا نه په کوم ملک کې کته غواړې، د پاکستان نه، د افغانستان نه، د هر ملک نه، ته په کوم ملک کې وای کولای شي. کته د دوبۍ نه کینې په پوره دنیا کې، نو هغه ته ما ویلو چې زه په امریکا کې، نو دلته اوس مانه د امریکای ایڈرس غواړي، سو زمانه د امریکای ایڈرس غواړي، نو زه به څه کوم چې د امریکای ایڈرس پوس ورکم. ٹھیک تھا سٹی پور کما، اسٹیٹ پور کم، تب کم سے کسی اک ایڈریس پور کے خا دس ہے. اس تا تو وہی موبائل ویریفیکیشن ڈیر لازم دے، دے موبائل ویریفیکیشن چیتا پا کم ملک کی تدل تا ملک بدلو علی شی ہے، ٹھیک تا؟ دا یو خیال ساتے اکثر زمان خلق کوئی الخ دا ملک پزنگو سبد لو ما، نن سبا چی دی ہر سا آسان دی، ملک چی دے تا بدلو علی شی، نو منگ بسکو منگ بدا سی کارو کو چی دل تا منگ خپل نمبر رو کو، ٹھیک شو؟ اس پہ منگ پہ دے سینڈ ایس ایم ایس پہ دے کلک کو، نو منگ تبا یو کوڈ راشی زمان فون تا، ا کوڈ چی را غی زمان فون تا، زبا دا خپل فون نا اغا کوڈ والا ما
او په دغه ځای کې به ویریفیکیشن د لپاره دیتا ورکم. نو ماته کوډ راغی زبې ویریفای کوم. ما کوډ ویریفای کو او شو نیکسټ آپشن با زبې دل تخپل اډرس ورکما هغه دغه ما پاتې کړو صحیح. نیکسٹ خا ایڈریس میں غلط ورکو اس پہ صحیح شی ٹھیک شو. اس تا تو وہی چی کارڈ راکا دبئی کے دا منتھلی سبسکرپشن چې دی اوس دبئی والا هم شروع کړی دی. اوله کې نه و خو اوس دبئی والا هم چې دی شروع کو. نو زه ښه خبره ده چې پته ولګېده. نو اوس به موږ څه کوو؟ دې ته به موږ خپل کریډیټ کارډ ورکو. دی ډیبیټ کارډ کریډیټ کارډ دلته همیشه دا یوه خبره یاد وساتي. اکثر تاسو کریډیټ کارډ ګورئ وایری وي الخ ما سره کریډیټ کارډ نشته. دا فرق از د کی کریډیټ کارت او ډیبیټ کارت یو شی. کریډیټ کارت کریډیټ کارت سې ستوې هغه پیسې چې تر بانک استعمالې قرضې او ډیبیټ کارت ستوې هغه پیسې چې تخپلا دوه کارتونه سیم کار کوي. ښه دغه باندې دغه مکوې اکثر تاسو که په پاکستان کې ناسي افغانستان کې اکثر ویریفیکیشن پروسس کې تاسو ډیبیټ کارت ایکسپټ کیږي. میک شور ماستر کارت استعمالوي. ماستر کارت ډیر زیات خې صحیح ده. دا زما خیال دی دا فیس پی په سعودي کې هم شروع کړی خو خیر دا یو پیری. نو دا او میک شور کوئ چې د هغې پورې د هغې پورې ساین اپ مه کوئ چې د کمې پورې تاسو پوره سیلنګ شروع کړی نه. خو زه به ستاسو ته طریقه وښیمه چې په امیزون کې د بل دغه ته وایي یو پروفیشنلی یو انډیویجولي د انډیویجوال اکاونټ فیس نه او د پروفیشنلی. نو که تاسو د پروفیشنل انډیویجوال ته ډاونګریډ کوئ نو هغې بیا فیس نه. خو پروفیشنل ښه د پروفیشنل اکاؤنٹ ډیره فائده پروفیشنل ساتي. انډیویجوال مه کوئ. خو کوم ځای کې چې هغه بزنس تاسو ته مه وایي همیشه به هغه نن آی ایم این انډیویجوال کوي. اوس تا ته وایي چې سټور نیم را سټور نیم ته ښکلی سټور نیم سوچ وکړه چې یاره څه سټور نیم ورکم. خدای ته وګورئ دل جلی دل سوز دا نمونه اس لو تنها دا مه کوئ. خکله پروفیشنل اوسې پدې کې به ایموجی نه لغه کې ته لیکل شي چې افغان سٹور پاک سٹور یا خکله یونیک نوم سوچ وکړه ټایم والا خپل چې کسٹمر راشي چې یار وګوري چې اوکې. نو زه به پدې کې اوس ورکوم چې سمایل سٹور به وکم ازا ٹھیک شو. نو اوس پدې کې وایي چې ڈو یو هاف یونیورسل پروډکټ کوډ یو پی سی فار آل یور پروډکټس. وی ستاسو یو پی سی شته. نو زه به چې نه یو پی سی څه ته وایي دا په دې دغه باندې دغه لګېدلی چې کله اویلیبل نه وي تا ته به وایي چې نه دی اویلیبل نو بیا یې بدل کا ځکه چې چا اغستی دی. په دې اکثر چې موږ دا پروډکټ وګورو په دې باندې یو پی سی کوډ یوه ورځې تاسو ته وایم چې یو پی سی کوډ څه ته وایي. دا یو پی سی کوډ دی دا یې دا په دې پروډکټ لګېدلی یو پی سی څه ته وایي یونیورسل پروډکټ کوډ. دا د یو پروډکټ چې پہچانی لکه څنګه چې زمونږ آی ډی پاسپورټ دی ٹھیک ده. ڈو یو هیو اینی ڈایورسٹی سرٹیفیکیشنز دا هم ستا د پاره ایل جی بی ٹی اون بزنس دا د ایل جی بی ٹی دا د جړاګانو څخه دغه د تحریک محرک ته. نو دیٹ یو وش ٹو ایڈ یور اکاؤنٹ نو نشته. Are you the manufacturer or brand owner? No way. ٹھیک تھا کہ خپل ای مینوفیکچر کے یس پہ وہ خپل سامان جوڑے یس کا نہیں نہیں نو خود کا آئی تھنک کہتا سو علی بابا نے کوئی نو بوائی ٹھیک تھا. دادی وہ کو اس آئیڈینٹی اینڈ ایڈریس ویریفیکیشن تاسو تما ویلیو کنا چی کل ہم خپل دغه کوي خپل ویریفیکیشن پروسیس دغه کوي سٹارٹ کوي. نو د ځان سره په سیستم کې بینک سٹیٹمنٹ او پاسپورٹ خو سکرین شاٹ نخا همیشه په پی ڈی ایف. نو په اپلوڈ به کلک کې کنٹینیو به وهې دلته به یو دغه راوالې دته به سبمیٹ کې دا وشو ٹھیک تا. سکرین شاٹ پنه کې دا زما اوله واوري
بیا به ورته یو مخ بینک سټیټمنټ وکړي اوپن بی کې دا قصې، بیا به نیکسټ ووهي. دا اوس مونږ دوبۍ کې خو د پوره دنیا ویریفیکیشن سیمي ښه، د پوره دنیا ویریفیکیشن سیمي. نو چې دا تا وکړو تاته به ووایي چې یاره دوه ورځې به علي امونږ به ستا انفارمیشن ویریفای کړو. چې کله دې انفارمیشن ویریفای شو اکاونټ ستا وشو. د پوره دنیا دپاره سیم دی چې کله د امیزون نه تاسو ته ایمیل راشي چې اکاونټ ویریفای شو، نو تاسو وخت بیا خپل اکاونټ ته لاګن شي. لاګن شي نو په هغې ونډو کې دلته دا سیټنګ به راشي. سیټنګ کې به تاسو لاړ شي اکاونټ انفو باندې به کلک کړي. سو اکاونټ انفو، په اکاونټ انفو چې کلک کړي یو کار به وکړي. ډپازټ میتھډ به کلک کړي. ډپازټ میتھډ څه ته وایي؟ ډپازټ میتھډ هغه ته وایي چې کله موږ په امیزون سامان خرڅ کړو او زمونږ پیسې امیزون ته کیږي، نو امیزون به هغه پیسې موږ ته ټرانسفر کوي. اکثره دنیا په هر ملک کې ٹھیک تا، نو تا تر خپل بینک اکاؤنٹ انفارمیشن به ورته ورکړي. امیزون بیا تا ته پے آؤٹ، د امیزون پے آؤٹ کله راځي؟ په هر دویمه ویک د امیزون پے آؤٹ سایکل راځي. نو چې ته په کوم ملک کې یې، په هغې ملک په کرنسۍ که تا په ډالرو کې سیل کړی، نو امیزون څه کوي چې تا ته کله پے آؤٹ وشي، که ته په افغانستان کې تا ته افغانستان کرنسی ملایي، که په پاکستان کې پاکستان، که په هر دنیا کې، په هغې حساب تا ته امیزون چې دی کرنسی ډپازټ کی تاسو ته راشي. ښه، بل ته په سیټنګ کې څه کولی شي چې چارج کارډ میتھډ بدلولی شي، که څه مسئلهی اکاډ دی ورک شي بدلولی شي، ایمیل وسره چینج کولی شي، بزنس ډسپلی نیم چې څه کې کولی شي. دا وه د ویریفیکیشن پروسیس. اوس زمونږ اکاؤنٹ ریډی شو، زمونږ اکاؤنٹ ریډی شو، زمونږ اوس نیکسټ سٹیپ څه دی چې موږ به اکاؤنٹ خوشو. اوس زمونږ نیکسټ سٹیپ دا دی چې موږ له پروډکټ پکار دی. موږ به پروډکټ ګورو، اول به اوس ګورو چې پروډکټ په موږ د کم ځای نه سرچ کوو، پروډکټ په څنګه الو، او هغه به بیا موږ لیست کوو څنګه. نو زمونږ د اکاؤنٹ ویریفیکیشن پوره شو چې داسې به زمونږ اکاؤنٹ کولایږي. دا اوس زما په دوبۍ کې اکاؤنٹ ریډی دی. اوس په زما نیکسټ سٹیپ صحیح مال پروډکټ پکار دی چې زه یې لیست کړم او زما سپلایر زما سټور ته ولیږي. نو راځئ از د کو چې موږ به اوس پروډکټ سرچ څنګه کوو. د پروډکټ سرچ دپاره موږ له کم کمې ویبسایټ پکار دي. د پروډکټ سرچ دپاره، د پروډکټ اخیستو دپاره به موږ کم حکمت عملی کوو. مننه.